ګیله په سترګو کړي په خوله باندې زخمي زخمي ده ګیله په سترګو کړي په خوله باندې زخمي زخمي ده دغه مسکی جنۍ په زړه باندې زخمي زخمي ده ګیله په سترګو کړي په خوله باندې زخمي زخمي ده دغه مسکی جنۍ په زړه باندې زخمي زخمي ده هم په هغه باندې رغېږي د چا نوم چې اخلي چې د چا نوم اخلي هغه باندې زخمي زخمي ده هم په هغه باندې رغېږي د چا نوم چې اخلي چې د چا نوم اخلي هغه باندې زخمي زخمي ده چې دلیل کوو د امن امن خوښو لره هغه مرغۍ اخر په څه باندې زخمي زخمي ده چې دلیل کوو د امن امن خوښو لره هغه مرغۍ اخر په څه باندې زخمي زخمي ده انا پرستا کبرجنه او مغروره جنۍ سړی استا په تش یو نه باندې زخمي زخمي ده انا پرستا کبرجنه او مغروره جنۍ سړی استا په تش یو نه باندې زخمي زخمي ده دغه یو غزل بووی مصدر صاحب چې مرور اشنا ته پرېوتم په خپو زه چې ونه شوه بیا اخته شم په نشو زه مرور اشنا ته پرېوتم په خپو زه چې ونه شوه بیا اخته شم په نشو زه تجربه به زما خامخا سیوا وي راتېر شوی یم له ډېرو حادثو زه تجربه به زما خامخا سیوا وي راتېر شوی یم له ډېرو حادثو زه چې حلاله روژه وخورې او اختر شي یار مې دارنګې حیران کړم په ګیلو زه چې حلاله روژه وخورې او اختر شي یار مې دارنګې حیران کړم په ګیلو زه عجیبه ده اوس چې نه راګورې مرمه په اول ځل دې وجلم په کتو زه عجیبه ده اوس چې نه راګورې مرمه په اول ځل دې وجلم په کتو زه او شعر دی ناصب چې ژوند پرست یم ځکه هېڅ نه وایم چاته ژوند پرست یم ځکه هېڅ نه وایم چاته داسې نه ده چې راوړی یم اوبو زه ژوند پرست یم ځکه هېڅ نه وایم چاته داسې نه ده چې راوړی یم اوبو زه د منصور غوندې جذبه له خدایه غواړم بندیوان یم د مینې په رسو زه د منصور غوندې جذبه له خدایه غواړم بندیوان یم د مینې په رسو زه بې ارامه وم د ډېر ارام له وجې په ارام کړمه د ډېرو شوګیرو زه بې ارامه وم د ډېر ارام له وجې په ارام کړمه د ډېرو شوګیرو زه کله کله ځان ته وایم ته څوک یې تر دې حده راګیر کړی یم لانجو زه کله کله ځان ته وایم ته څوک یې تر دې حده راګیر کړی یم لانجو زه مرګه پام کوه چې بیرته واپس نشې را پرېوتی یم د ژوند له منارو زه مرګه پام کوه چې بیرته واپس نشې را پرېوتی یم د ژوند له منارو زه اوازه مې د لالي د راتلو راغله ګرانجي اوازه مې د لالي د راتلو راغله شیندم لاره کې ګلونه په جولو زه اوازه مې د لالي د راتلو راغله شیندم لاره کې ګلونه په جولو زه زه خاکسار به څه ګیله د چا نه وکړم چې بدنام کړم هر چا د خپلو ښو زه ډېره زیاته ناصر سا لنګه بنګه زندګي مې وکړه سا لنګه بنګه زندګي مې وکړه دا یو بنده چې بندګي مې وکړه د لیونتوب را باندې حد تمام شو د لیونتوب را باندې حد تمام شو په سره ځوانۍ کې د زړګي مې وکړه او په خپل ایمان مې پوخ یقین پیدا شو په خپل ایمان مې پوخ یقین پیدا شو د خپلو ښار کې بزرګي مې وکړه غزل دی چې که ته راویښ شولې سړیا ډېر خواږه پراته دي د یار ګلونه دي د قبر په خازه پراته دي او زړه مې نازک دی ډېرې مه چېړه ناصحه واوره زړه مې نازک دی ډېرې مه چېړه ناصحه واوره د زړه په سر مې د یو چا غشي باڼه پراته دي او حسن پرست خلک دې اوس هم یادوي جانانه حسن پرست خلک دې اوس هم یادوي جانانه ډېر منتظر دا ستا د حسن په نامه پراته دي او د غره په سر یم توره شپه ده او تنها هم یم د غره په سر یم توره شپه ده او تنها هم یم د چا یادونه مې د زړه په دیواله پراته دي او شعر دی چې ورته وګورم وایم چې کتې مې ورته چې ورته وګورم وایم چې کتې مې ورته دا ستا په سترګو کې څه داسې عجیبه پراته دي او مخته ده چې
راویخ بنشي پشپیلی د اسرافیل حزینا راویخ بنشي پشپیلی د اسرافیل حزینا زما د قام بچی په داسې خوب د پراته دي ډېره مننه مای د حسن د لمبو په سوري خوب کړی دی ملګرو ما ورپسې ځکه لیونتوب کړی دی مای د حسن د لمبو په سوري خوب کړی دی ملګرو ما ورپسې ځکه لیونتوب کړی دی او اوس د هغې سنګل مې نسي د کوڅې مې شړې یاد که جانانه تا پې ډېره موده خوب کړی دی اوس د هغې سنګل مې نیسي د کوڅې مې شړې یاد که جانانه تا پې ډېره موده خوب کړی دی دغه څو شعرونه به سره شریک کړم چې په سرکاري محل کې اوسي ته ترې څه خبرې صدر صاحب په سرکاري محل کې اوسي ته ترې څه خبرې صدر صاحب په سرکاري محل کې اوسي ته ترې څه خبرې د قام واکدار دا بچی په فوټپاتونو شپې کړي او ستا د انکار نه پس به خوب اکمل له څنګه ورشي ستا د انکار نه پس به خوب اکمل له څنګه ورشي ستا د سنګل عدد به څنګه په بالښتونو شپې کړي زما جنت جنت وطن دی د سرکار په لاس کې زما جنت جنت وطن دی د سرکار په لاس کې هم زمرود او هم مرجان د دې خامار په لاس کې زما جنت جنت وطن دی د سرکار په لاس کې هم زمرود او هم مرجان د دې خامار په لاس کې او ریباره ورشه تسلی وکړه خو هیڅ مه وایه ما ته ښه پته د جانان دی د اغیار په لاس کې دغه غزل به ورسره شریک کړم د ډېر محترم عادل ارمان صاحب غزل دی د هغه په اجازت سره ستاسو سره به شریک کړم چې د نن نه پس په دې یادونه هم کنځمه بس دی ټول تصویرونه مې راتمړي دي سېزمه بس دی او ما ته څه پته وه چې ته پرې خوشحالېږې دومره زه درته وس دغه دی کور کلی پرېږدمه بس دی او هسې نه مور مې بیا سبا له په ګودر بنده کړي هسې نه مور مې بیا سبا له په ګودر بنده کړي ارمانه پرې مېږده ناوخته شو زه ځمه بس دی په دغه